او په منځ کې قراءت د قرآن فرض دی. فرض کچا په منځ کې قرأت ونکو نو د منځ نه کېږي، یا فاتحه یا غیر فاتحه. قرآن کریم پکې وایي سویل فرض دی فقرؤوا ما تیسر من القرآن دلیل دی. اوس یو سړی دی او هغه منځ کوي او په خپله ژبه کې دا منځ به کېږي که نه به کېږي، نو مسله ده چې نه کېږي. که دا عربي ده نو کېږي، که دا پښتو ده اردو ده هندکو ده نو دا منځ نه کېږي، عربي فرض ده. البته یو خبره دا معروفه مشهوره ده چې امام ابو حنیفه رحمه الله هغه دا مسله کړې ده چې یو سړی په عربیت باندې قادر دی، عربي ویلی شي، الحمد قل هو زده کولی شي او یاد ده ورته، او د هغې باوجود دا راولګېدو او د عربۍ په ځای باندې په عجمۍ کې، په پښتو کې، په پارسۍ کې مونځ وکړو. و امام صاحب ویلو چې دا کېږي، یعنی یو سړی په عربۍ باندې قادر دی او باوجود د قدرت علی العربیت بیا هم دا په بله ژبه کې مونځ کې نو دا کېږي. په دې خبره باندې لږ ځان پوهه کوي. یو خو دا چې یو سړی نیو مسلم دی، نوی مسلمان دی او هغه ته عربي نه ورځي، انګریز مسلمان شو او یا دا چې بل څوک مسلمان شو هغه له عربي نه ورځي، نو هغه ته خو په اتفاق اجازت دی چې په خپله ژبه کې مونځ کوي او دا به کوشش کوي چې زه عربي زده کړم، چې کله یې زده کړله نو بیا به په عربۍ کې مونځ کوي. دا مسله خو اتفاقي ده. پاتې شو دا خبره چې یو سړی په عربۍ باندې پوهېږي او د هغې باوجود په بله ژبه کې مونځ کوي، یعنې پښتو ورته ډېره ګرانه ده چې پښتو مې ډېره زیاته خوښه ده. څنګه چې بابا به ویل چې یاره هغه یار خو وایي چې د دوزخ ژبه ده او زه به جنت هم د پښتو سره ځم، نو پښتو چرسي ډېره زیاته ګرانه ده، یا په انګریزي ډېر زیات مین دی. نو آیا د عربیت د قدرت باوجود سړی په بله ژبه کې مونځ کولی شي؟ نو امام صاحب چې دا کولی شي. دا رای د امام صاحب واو ده نه، واو ده معنی دا ده چې په ابتدا کې امام ابو حنیفه رحمه الله دا رای وه او د هغې نه وروستو بیا په معتبرو متونو کې دا خبر راغلی ده چې امام صاحب د دې قول نه رجوع کړی ده. دا مې د قرآن وضاحت وکړو. اوس راځو دې له چې د قرآن تعریف، نو دې دپاره تاسو راواړوئ دا سورت الشعراء پارا نمبر 19، سورت الشعراء 19 سپارہ آیت نمبر 192 93 94 95، آیت نمبر 191 نه 92 نه تر آیت نمبر 195 پورې چې د خدای قرآن اوس تعریف. او د قرآن کریم یو تعریف قرآن کې شوی دی، نو هغه دا دی وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یو په تعریف کې یو خبره ده وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، یقینا دا قرآن تنزیل د رب العالمین دی، د الله را لېږلی دی. تنزیل له تصنیف نه دی، تالیف نه دی، بلکې دا تنزیل د رب العالمین دی، ربره نه راغلی. یو رای. دویم نزل به الروح الامین، را لېږلی دی د قرآن کریم لرا، لاندې را کوز کړی دی د قرآن کریم لرا الروح الامین، امانتدار روح چې جبریل علیه الصلاة والسلام دی، جبریل راوړی دی. دوه. دریم علی قلبک لتکون من المنذرین، ستا په زړه باندې را کوز کړی دی د دې لپاره چې ته شې د یرونو شوونه چې خلک په دنیا کې اوري د الله د عذاب نه او د الله د نافرمانۍ نه. نو درېیمه رایه دا شوله. څلورم پکې بلسان عربي مبین، بلسان عربي مبین، په ښکارا او صفا عربۍ ژبه کې نازل کړی دی، عربي ژبه ده. نو څلور خبرې په دې کې راغلې. تنزیل د رب العالمین دی، جبریل السلام را کوز کړی دی، د پیغمبر په زړه باندې الله را کوز کړی دی. د دې وجه نه جمع او تدوین د قرآن اول په قلب الرسول کې شوی دی. او څلورم نمبر دا چې لسان عربي باندې راغلی دی په عربۍ ژبه کې، قرآن کریم په عربۍ ژبه کې دی. بیا دا خبره چې قرآن کریم آیا ټول عربي دی که عجمي الفاظ پکې شته، او دا ځان له یو موضوع دی انشاءالله ځای په ځای به بیان هم کو. یو رای خو په دې کې دا دی اجمالي به وایو چې قرآن کریم کې عجمي الفاظ نشته، ځکه الله وایي چې بلسان عربي مبین انا انزلناه قرآنا عربیه، په دې کې عجمي الفاظ نشته. حالا کې موږ وایو چې ابراهیم دا عجمي دی، موږ وایو غیر منصرف ته کې عجمه ده، بل کې عالمیت نه عجمي شو. دغه شان فرعون دی، تنور لفظ دی، ډېر کلمات داسې شته چې هغه عجمي دي، هغه لکه نوح دی او دارنګې لوط دی، او دا خو هم عجمي الفاظ دي. دغې جواب دا دی چې دا اصل کې عجمي نه دي، بلکې دې ته توافق د لغتینو وایي. توافق د لغتینو دا معنا ده چې په عربۍ ژبه کې م استعمال شوي دي او په بله ژبه کې م استعمال شوي دي. لکه دا تنور لفظ په عربۍ کې م تنور ته وایي او په پښتو کې م تنور ته وایي. نو دا موږ د عربو نه دی یاد کړی او عربو زموږ نه دی یاد کړی. زموږ شیخ صاحب سابق صاحب رحمه الله یو توجیه کوله موږ ته کله چې زموږ ختم بخاري او دا توجیه ما صرف د هغوی نه اورېدلې ده او دا د انسان ذهن اخلي.
ودا توافق د لغتینو څنګه شوی دا څنګه کېدی شي چې یاره دوو لغتو یا دوو ژبو په یو خبره باندې اتفاق کړی نو سابق صاحب رحمه الله به ویلو چې اصل کې د عربو عجمو یو ځای ټیم په ټیم سفري کړي دي اوس هم موږ سفري کوو که نه یو جاز کې سړی ناست دی په دې کې انګریز هم ناست دی او عرب هم پکې ناست دی پښتون هم پکې ناست دی پنجابی پکې دی د دې چې دا یو ځای سفرې وي په دې یو ځای سفرو کې داسې موقع میلاو شولې چې داسې څیزونه رالل چې هغه په دواړو ژبو کې لکه نه نه عربو لیدلي نه عجمو لیدلي نو په شریک باندې هغې له یو نوم ښودلی شوی دی په شریک باندې هغې له یو نوم ښودلی شوی دی په طور مثال دا موبایل دی دا موبایل د نن نه 13 کاله مخکې دلته هم نه په امریکا کې هم نه په عربو کې هم نه خو چې کله موبایل دنیا ته راغی پښتانه هم ورته موبایل وایي او اردو خان ورته موبایل وایي انګریزانو ورته موبایل وایي دا توافق د لغتینو شو یا توافق د لغاتو شو یو رای په دې کې دا را چې نشته پکې عجمي الفاظ او دویمه دا ده چې نه عجمي الفاظ پکې شته خو دا ډېر لږ دي او عربي الفاظ پکې ډېر زیات دي لکه زه هغه د درس په پښتو کې کومه خو ټیم په ټیم پکې ما په عربي کې الفاظ ویلو نو څوک داسې نه وایي چې مولانا صاحب په عربي کې درس کوي ځکه زما ډېره ژبه د پښتو دا لږ ټکي پکې د بلې ژبې ویلې کېږي نو دا زیات نه زیات وي دا ټول حروف جو کلمات چې راجمع کړي نو دا د سلو نه کم دي د سلو نه کم دي او د قرآن ټولې کلمې خو 3,40,740 دي ابن کثیر لیکلي 3,40,740 کلمات قرآنی کریم کې دي نو په 3,40,000 کې بالپرس کا اتیا یا لس اتیا کلمات د عجمي شي نو په دې کې د قرآن عربیت ته نقصان نه رسیږي نو دا معنا شوه دا د قرآن هغه تعریف دی چې قرآن کریم کې الله تعالی په خپل باندې کړی دی او پنځم نمبر خبره پکې دام دی چې وانه لفی زبور الاولین دې قرآن تذکره په بخانو کتابونو کې موا چې پخوا کتابونو کې د قرآن ذکر وو چې آخر په زمانه پیغمبر ورازي او دغه سبا کتابي یو مسله په دې ځکه بیانوم هغه دا ده تاسو کوم ملګرو چې نور الانوار او دا کتابونه ویلي دا مسله په هغې کې شته چې قرآن مجید په عربۍ ژبه کې دی او په منځ کې قراءت د قرآن فرض دی فرض کچا په منځ کې قرأت ونه کو نو د منځ نه کېږي یا فاتحه یا غیر فاتحه قرآن کریم پکې وایي سویل فرض دی فقرأوا ما تیسر من القرآن دلیل دی اوس یو سړی دی او هغه منځ کوي او په خپله ژبه کې کېږي دا منځ به کېږي که نه به کېږي نو مسله دا چې نه کېږي که دا عربي ده نو کېږي که دا پښتو ده اردو ده هندکو ده نو دا منځ نه کېږي عربي فرض ده البته یو خبره دا معروفه مشهوره ده چې امام ابو حنیفه رحمه الله هغه دا مسله کړې ده چې یو سړی په عربیت باندې قادر دی عربي ویلی شي الحمد قل هو زده کولی شي او یاد ده ورته او د هغې باوجود دا راولګېدو او د عربۍ په ځای باندې په عجمۍ کې په پښتو کې په پارسۍ کې مونځ وکړو و امام صاحب ویلو چې دا کېږي یعنی یو سړی په عربۍ باندې قادر دی او باوجود د قدرت علی العربیت بیا هم دا په بله ژبه کې مونځ کې نو دا کېږي په دې خبره باندې لږ ځان پوهه کوي یو خدای چې سړی نیو مسلم دی نوی مسلمان دی او هغه ته عربي نه ورځي انګریز مسلمان شو او یاداره چې بل څوک مسلمان شو هغه له عربي نه ورځي نو هغه ته خو په اتفاق اجازت دی چې په خپله ژبه کې مونځ کوي او دا به کوشش کوي چې زه عربي زده کړم چې کله یې زده کړله نو بیا به په عربۍ کې مونځ کوي دا مسله خو اتفاقي ده پاتې شو دا خبره چې یو سړی په عربۍ باندې پوهېږي او د هغې باوجود په بله ژبه کې مونځ کوي یعنې پښتو ورته ډېره ګرانه ده چې پښتو مې ډېره زیاته خوښه ده څنګه چې بابا به ویل چې یاره هغه یار خو وایي چې د دوزخ ژبه ده او زه به جنت هم د پښتو سره ځم نو پښتو ډېره زیاته ګرانه ده یا په انګریزي ډېر زیات مین دی نو آیا د عربیت د قدرت باوجود سړی په بله ژبه کې مونځ کولی شي نو امام صاحب چې دا کولی شي دا رای د امام صاحب واو ده نه واو ده معنی دا ده چې په ابتدا کې امام ابو حنیفه رحمه الله دا رای وه او د هغې نه وروستو بیا په معتبرو متونو کې دا خبر راغلی ده چې امام صاحب د دې قول نه رجوع کړی ده او چې کله یو امام د یو قول نه رجوع وکړي نو دا د هغه مسلک او د هغه مذهب بیانوي لہذا دا خبره اتفاقي ده چې قرآن کریم په عربۍ ژبه کې ویل فرض دی په مونځ کې او په بله ژبه کې د چا مونځ نه کېږي الا دا یو ګنجایش پکې موجود دی چې که چېرته دا نوی مسلمان دی او دا په پښتو کې یا په انګریزۍ کې مونځ کوي نو کولی شي خو دا به عربي زده کوي چې کله یې زده کړله نو بیا به په هغه عربۍ کې مونځ کوي دا خبره ختمه شوه